بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. په تیره ویډیو کې ما تاسو ته ویلي وو چې تاسو د بهر ملک د اپلای دپاره به د ټول ناول تاسو پاسپورټ جوړ کړئ. اوس مثال په طور تاسو پاسپورټ ته اپلای وکړه. سټیپ نمبر 2 کې ستاسو سره راځي ډاکومنټ ویریفیکیشن. چې کوم ډاکومنټس چې ستا شپږ اووه ډاکومنټس دي چې هغه ستا ویریفای دي. لکه مثال په طور اول پکې د 10 ډي ام سی ده. ګورئ دا ډاکومنټس تاسو ټول وګورئ، په دې باندې شاته دا سټیمپس لګېدلي دي. اوس دا پنځه شپږ ډاکومنټس دي زما ټول. دا راته اوس ښه په تفصیل باندې وایم چې دا کوم کوم ډاکومنټس دي. صحیح ده. په دې ټولو ډاکومنټس باندې شاته مختلف قسمه سټیکرې لګېدلي دي. اوس په دې ویډیو کې زه تاسو په ډیټیل باندې وایم چې دا ډاکومنټس تاسو ویریفای نه وي نو تاسو بهر ملک ته نشئ تللی یا بهر ملک ته اپلای نشئ کولی. ګورئ اول ما لیکلی دی دلته سوات بورډ. صحیح شو. تاسو به داسې کار وکئ، خپل د 10 اوریجنل ډي ام سی او خپل د 12 اوریجنل ډي ام سی، خپل د 10 سرټیفیکیټ او خپل د 12 سرټیفیکیټ، دا څلور ډاکومنټس په تاسو راوالی. تاسو به روان شئ سوات بورډ ته. اسلامپور کوکړۍ کې چې کوم سوات بورډ دی هغې ته تاسو لاړئ، د هغې به فیس ورکئ، هغه ډاکومنټس به ورکئ. دا سوات بورډ به دا ډاکومنټس تاسو له دوباره ویریفای کړي چې او دا کومه ستا ډي ام سیانې او سرټیفیکیټ چې دي دا بالکل اتھنټیک دي او دا بالکل صحیح دي. د سوات بورډ نه ستا ډاکومنټس څلور ډاکومنټس چې دي دا ستا د سوات بورډ نه ویریفای شو. ټیک شو. تر دې ځای پورې خبره اسانه ده. بیا به ته داسې کار وکړې چې خپل ټرانسکرپټ به راوالي او خپله ډیګري به راوالي. دوه ډاکومنټس به ته دا ویسي سوات یونیورسټۍ ته چې تا د کوم یونیورسټۍ نه ډیګري کړې ده نو ته ټرانسکرپټ او ډیګري به دې یونیورسټۍ ته ویسي او دا سرټیفیکیټ او ډي ام سیانې به دا به سوات بورډ ته ویسي. په څو ورځو کې به دا دوه ډاکومنټس به هم ستا دا راشي او دا به هم راشي. ټیک شو. د دې ځای پورې خبر اسانه ده. بیا به داسې کار وکړئ، دا آی بی سی سی چې دی، آی بی سی سی پېښور کې دی زما په خیال او اسلام آباد کې هم شته. دې ته تاسو به دا څلور ډاکومنټس چې دي دا به آی بی سی سی ته ولېږئ. تاسو ته په کوریر ټي سی ایس باندې هم لیږلی شئ، تاسو ته په خپله هم تللی شئ. د هغې به اول اپوینټمنټ راوالی، کوم چې دا موبایل زونز والا دوکانونه یا کم اپلایګانې چې کوم کسان کوي تاسو په خپله هم دې ته اپلای کولی شئ، هغه تاسو له دا پروسس کولی شي. نو آی بی سی سی ته به تاسو دا څلور ډاکومنټ ولیږئ. دا د سوات بورډ نه هم ویریفای شوي دي ستاسو د کم مخصوص بورډ چې دی، او دا به د آی بی سی سی نه هم ویریفای شي. ټیک شو. ستاسو د دې څلور ډاکومنټ خبره د دې ځای پورې حل شوه. بیا به داسې کار وکئ، دا څلور ډاکومنټس په راوالی کوم چې تاسو د آی بی سی سی نه کړي دي او کوم چې تاسو د خپل بورډ نه کړي دي. څلور ډاکومنټس به دا راوالی او دوه به دا راوالی. صحیح شو. دا به د ایچ ای سی نه به تاسو اپوینټمنټ راوالی یا به پسې په خپله لاړ شئ. نو څلور ډاکومنټس به هغه شي او دوه به دا شي کوم چې تا د یونیورسټۍ نه ویریفای کړي دي. نو ستا سره به دلته شپږ ډاکومنټس راشي. دا شپږ وړه ډاکومنټس به ته د ایچ ای سی نه ویریفای کړي. صحیح شو. اوس په دې کې خبره پاتې شوه د موفا، منسټري آف فارن افیر. منسټري آف فارن افیر. ګورئ شپږ ډاکومنټس داسې دي که نه چې هغه به ته د دې موفا نه کې ډیګري، ټرانسکرپټ، دوه سرټیفیکیټې او دوه ډي ام سیانې. دا شپږ تا د دې موفا نه وکړو. صحیح ده. اوس په دې کې یو بل شیز دی پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ. پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ به هم د دې موفا نه ویریفای کوي چې ته بهر ملک ته ځې نو اووه ډاکومنټس به ته د موفا نه ویریفای کوي. خو پولیس کلیرنس به تاسو هله ویریفای کوي چې کله تاسو بهر ملک ته ځئ او شپږ میاشتې پاتې، ځکه چې تاسو ډیر د وخت د موفا نه دا پولیس کلیرنس هم ویریفای کوي او تاسو بیا روان یې او ستاسو کلیرنس ایکسپایر شوی نو دا بیا قابل قبول نه دی. نو ګورئ شپږ ډاکومنټس دي ستاسو سره، د 10 ډي ام سی، د 12 ډي ام سی، د 10 سرټیفیکیټ، د 12 سرټیفیکیټ، د ډیګري او ټرانسکرپټ. دا مې درته ووایي چې دوه سرټیفیکیټې او دوه ډي ام سیانې دا به ول د بورډ نه وکئ، بیا به یې د آی بي سی سی نه وکئ. دا وشو. بیا به
دا ډیګري او ټرانسکریپټ په د یونیورسټۍ نه وکئ بیا به دا شپږ واړه ملګري کوي ایچ ای سی نه به یې وکئ چې د ایچ ای سی نه دې وکړو پخوا کې ورسره د موفا دفتر دی د موفا د دفتر نه به یې وکئ نو دا ستاسو شو ډاکومنټس ویریفیکیشن. اوس ته الیجیبلي چې ستا ډاکومنټ ویریفای شو ته اتنټیک شوې ستا ډیګري چې دا خلک چې وایي ډیګري جعلي ده که نه بس جعلي نه ده دا اوس ویریفاید شو او د پولیس کلیرنس به هم د موفا نه وکئ نو دا سټیپ 2 شو چې په دې کې تاسو خپل ډاکومنټس ویریفای کولی شئ. د دې نه مخکې به سره انشاءالله نورې طریقې هم شیر کوم.